تجربه سره. او زه دا درته وایم چې زما سره یو بل میلمه هم ناست دی. خدای دې ته مې چې نن به زیات هغه کمنټونه چې په یوټیوب چینل چې د اریانا تلویزیون دی په هغې کې شوي هغې لبهم ځواب ورکوم. بانډار ات اریانا تلویزیون ډاټ کام باندې چې کوم ایمیلز راغلي زیاتره ته به ځواب ورکوم. او صاحبه کوم چې زموږ فیسبوک دی د بانډار هغلته هم زما او د هغلته چې کوم کمنټس تاسو موږ ته رالیږلي هغې ته به هم وخت ورکوم. د کومو خلکو چې نن کلیزې دي بلې هو هغه به هم نن موږ ویش کوو په خپرونه کې. خدا غیر وړاندې یو بل ډیر ښه درون ځوان شاعر له ما سره ناست دی طاهر ځلان. جرنلیست هم دی، لیکوال هم دی، ایډیټر هم دی، پروډوسر هم دی، جرنلیست هم دی. طاهر جانه ستړی مشي. مننه مهرباني تاسو ته او د اریانا تلویزیون ټولو مینهوالو ته سلام. وعلیکم سلام. نو ما ورته ویلي چې د کوم ولایت دی وای دا ښایسته خلک ټول د ننګرهاري. نو باز ما برش گفتم میم گفتم نه یلدا جان خو مقبول است مګه مو از قابل است من وړي که بننګرهار تللی ننګرهار رفتی یلدا جان خودت نه نه کندوز هم اینجا شیشته است. ماما از کندوز هستیم. دنگه هر هوا به بدل تره دیگه وو هیرات زدگی کردیم منطقه خواه خواه سایی سایی نه حتما ننگرار نزدیک هستی؟ باز هوای شما ده مقبولی شو طرف شمال ده شمال آورده اینو متو سعی ده چه تاسو وای منگم هم دقه منو کنه زمگه خو ننگره هست تا چه همانل طول خلقی منی تا چه همانل طول خلقی منی نزه خو منم ما بانی خو طول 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 ده افغانستان طول خلق راندی خواه تایر جانا جنرلیزم، ایڈیٹنگ، پروڈیوسر، آبیا شاعری نو دا راته وایي چې شاعری اول وه که نه شاعری ته اول راغلی که جرنلیزم خواته تا دومره په یو وخت باندې ډېر شیان راپسې راوتړل ما لپاره لږ سخت شو خو نه مخدا په استعداد دی نو دغه ټیلنټ تا کې شته دی نو زما خپل نظر دا دی چې هر انسان یو ګاډ ګفټ سره راځي یو خداوندي ډالۍ سره راځي نور پارټ ټایم کارونه وي زه فکر کوم زه لومړی یو شاعر یو تخلیقکار پیدا شوم نو دا نور پارټ ټایم دغه دی د دې له کبله شاید زه خو جورنالیست ثابت نشم په بل برخه کې ډیر بریالی نو سم ولی تخلیقي کارونو کې شاید یو څه وکولای شم یا چې سم چې کړي د دوستانو د نظر په بنیاد باندې ډیر ځان راحت په تخلیقي کارونو کې ساتم ډیر ښه او دا ایډیټر خو به هم جوړ شي پروډوسر به هم جوړ شي او درس کوي نو انجینیر به هم جوړ شي خو شاعر چې دی شاعر چې دی هغه په درس ویلو باندې نه دی لکه سانو مخکې چې کوم دی نو پرهر جان هم دلته ناست و نو هغه دا ویلي چې ما ته دویم صنف پورې درس ویلو چې ما شعرون لیکل شروع کړو په هغه وخت هم نه پوهېدم چې باید څنګه ولیکم نو دا د خدای یو ډېره ښایسته تحفه ده انسان ته لکه څنګه چې ما وویلې زموږ ډېر خلک په دې باندې فکر نه کوي نجیب افیز په افغانستان کې و پیدا کیږي او هغه هنر چې دی لري هغه بل څوک نه لري زه طاهر ځلان یو پیدا کیږي هنر چې زه لرم هغه بل هیڅ څوک نه لري فکر وکړه دا لکه هر انسان چې ځمکې ته راځي هغه سره د هغه بنیاده معجزه ده معجزه زموږ ځینې خلک لږ په یو بل دغه کې اخلي خو معجزه یعنې یو خاص خاصیت لري یو انسان خپل یو حتی دا تاسو کولی شئ په دیکانانو کې هم وګورئ زنه دیکانان به وګوري هغه ډیر ټیپیکل او ډیر په هغه بنیادی کارونو باندې د زراعت بیخي صحیح بیخي صحیح او دا وخت تای زلان یو خایسته کتاب لمه سره دی چې ادب او تجربه دا غي ټایټل دی عنوان دی او دا د څلورم کتاب دی ځکه دینه مخکې هم درې کتابونه نور د چاپ شوی دي نه چې ما ورته هغه دی ولدان سره نه دی راولي نه ماته وی چې نجیب جانې اخلاص شوی ولما سره هم نشته دی خا نو تایجان دارا تو چې دی کتاب د څومره وخت کې چې راغلی ده او دا څوک څه کول چې د کوم ځای تر لاس تکي دا په 2014 سم کال کې چاپ شوی دی او تقریبا کابل کې ټول کتابتونونه چې دی په هغه کې شته دی دا لري زما د خبرونه د نننې ورځ چې زه لیکوالان او داسې ځوانان شاعران راغواړم یوازنی مقصد مې دا چې تاسو د خبرونه ګوري خونته مخلي کوشش وکړي چې د کتاب سره مینه زیاته کړئ په خارج کې کتا سو ګورې ډیر هغه چې سمره پرمختګ کړي ټیکنالوژي کې دومره ولا مونږ نه یې کړای خو هغه کته ایرپورټ ته لاړ شي کټر سټیشن کې کپ بس سټاپ کې کپ حاجی کې غي سره به یو ملګری هغه به کتاب هغه بخپل کتاب وای نو هڅه مې داره چې دی پروګرام په ترکه باندې داسې ځوانان هم تشویق شي او دا اساس غونې لیدون کې چې دی هغه د کتاب سره مینه پیدا شي نجیب جان ستاسو خبرې په تسلسل کې وایم کتاب خوش نه وي خدای به
خاص پیغمبرانو ته کتاب په ډالۍ کې نه ورکولې. کله چې په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم قرآن نازلېږي، کله چې په حضرت داود علیه السلام، کله چې په موسی علیه السلام چې خدای سره ډېر شوخی خبرې کولې، هغوی ته گفت کتاب ورکولې کې د هغوی د امتیان په دې معنا باندې کتاب ډېر مهمه ده. ښه، نو اوس که راته د خپلو شعرونو نه راته یو شعر ووایستئ نو ډېر خوند به وکړي. تازه د نن ورځې غزل دی. بیخي تازه ده، کاغذ پیچ دری وکړي ستاسو خوښ شي. خوښېږي بتمن. ډک له اندېښنو زخمي زخمي داستان ته ګورمه، ډک له اندېښنو زخمي زخمي داستان ته ګورمه، چا ته مخامخ یم عینکې ځان ته ګورمه. ډک له اندېښنو زخمي زخمي داستان ته ګورمه، چا ته مخامخ یم عینکې ځان ته ګورمه. ما ته یې وطن را یاد کړ ځکه سا نیولی یم، ما ته یې وطن را یاد کړ ځکه سا نیولی یم. مخکې مې په میز باندې خالي ګلدان ته ګورمه، ما ته یې وطن را یاد کړ ځکه سا نیولی یم. مخکې مې په میز باندې خالي ګلدان ته ګورمه. شپه ده سمندر دی غزونې کړي سپوږمۍ پکې، شپه ده سمندر دی غزونې کړي سپوږمۍ پکې. شپه ده زه یوازې یم، شپه ده زه یوازې یمه، شین اسمان ته ګورمه. بیا تنها سړک دی واورې اوري مړه بلبونه دي، بیا تنها سړک دی واورې اوري مړه بلبونه دي. لاس کې مې ستا لاس دی او د کیف باران ته ګورمه. سترګې مې طایره نن په لار کې غوړولې دي، سترګې مې طایره نن په لار کې غوړولې دي. هی ضرورتونو نن د ښار، هی ضرورتونو د ښار هر دکان ته ګورمه. ډېر ښایسته تا جان، ډېره زیاته مننه. دومره ښایسته شعر نه دی. ښه، نو دا راته وایه تا جان چې تاسو په خپله زیاتره کتابونه چې لیکلي د شعر او دا کتاب چې تاسو کې ادب او تجربه دا را څه باره کې دا خو د تنقید په اړه دی، کره کتنې په اړه باندې څنګه نوي ادبیات موږ پنځولی شو، څنګه یو نوی ادبي چاپېریال رامنځته کولی شو، موږ څنګه د خپلو تخلیقاتو دپاره نوې جغرافیه منځته راوړلی شو، هغه جغرافیه چې د تخلیقکارانو د لیکوالانو ارټیسټانو په ذهن کې څنګه موږ کولی شو. تقریبا په دغه کتاب کې ټول په همدغه موضوعاتو راڅرخي او نتیجه یې دا کېږي چې د فرد یا د یو وګړي نقش څه دی. یو کس چې دی هغه ایز لیکوال یا یو فنکار، د هغه نقش په دې ټول پروسه کې څه دی. ډیر کوشش ما دا کړی ځکه زمونږ په ادبیاتو کې یو شی چې تقریبا د هنر زمونږ په ډیرو برخو کې موږ وروسته پاتې یو تقلیدي مزل کوو. وجه یې دا ده زمونږ تخلیقکاران ځان هیروي، او څوک چې ځان هیر کړي نو هغه به د نور چا په څه خا باندې راشي. نو دا وجه یې چې زمونږ ټولې تجربې دغه دي، مستعارې دي، تقلیدي دي. زمونږ د عشق تجربه د شاعرانو زیاته پردی ده، زمونږ عاشقان چې د ژوند یعنی عشق د ژوند بنیادي ضرورت دی، خو د دوی تجربه په شعر کې یا مثلا په کیسه کې یا حتی په سندرو کې کلیپونه چې جوړېږي یا په نورو کې تاسو وګورئ، اوس هم د مجنون د قیس او د لیلا دشت دی سره د دې، هغه زمونږ تجربه نه ده، خو موږ تقلید کوو. مون ولې خپل څه ایجاد نکو؟ مون که چرته په یو کافی کې ډیر خایسته، ډیر خایسته. یو ری بیا یادونه کومه د ټولو ځوانانو ته چې باید ادب او تجربه دا چې کوم دی لیکلې دی باید دا کتاب واخلي او ویلولي. تا جان ډیره زته من صادره تخصه خاصه دومره خایسته ډالۍ څخه چې تا مونږ ته راوړې وا او کور دی ودان ان شاء الله راتګ دی خبرونه ته، خو راتګ به تاسو له خیره سره بیا هم وي خبرونه ته، ځکه چې غواړم یو خبرونه به ډیره کمه سوز لپاره وخت وخت پکې نو او خبرې به کوو. ډیره زاته مننه کور دی ودان، خیر مننه تاسو نه یانا تلویزیون نه چې دا موقع مساعده کړ بالخصوص ستاسو په اړه باندې، تاسو چې افغانستان ته راغلي دلته په رسنیو کې کار شروع کړی دی، واقعیت ته د رسنیو څیره بدل شي چرته چې کار کړی دی. خیر کور وایم ډیر وړو وړو ستاسو ډرامې هم لیدلې. تاسو هم وړې کوڅه زړه شو دما واغلې دما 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 دما.
ده.